قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له ولا مثل له لا ولد له ولا والد له ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ورحيمنا ورحمتنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وأيضا قال الله تعالى وتبارك وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق
أما بعد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم د دریا پا معرفت کی تل طوفان وی د دریاب پا معرفت کی تل طوفان وی تاب یوسی د لمبلو تالاب ندے ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم على النبي الأمين اللهم صل وسلم على النبي الأمين واجب القدر حضرات ملمنو عوام و خواص و طلباء عظام ستاس ذہن تا بدار آگلی وی چی خطبہ د آیاتونو د بیان تعلق د حج سره دی او حال دا چې دا ایام حج ندی نو مولانا صاحب ولی د حج متعلق د آیاتونو تلاوت فرمایلو عزیزانو ایام د حج شروع شو چې هغې ته داخله او د هغې دپاره کاغذات جمع کول دي که یو سړی د حج فضائل او د دې مقام بیانوي په ذوالحجه کې نو دا په هغې مسافرو ته بیان به پکار دی چې کوم په عرفات او منا کې او مزدلفه کې هلته د حضور د حاضرېدو دپاره احرام تړلی وي هر چې د حج فرضیت او د حج فضائل دي نو هغه په دې ایامو کې بیانول پکار دی چې کوم مسلمانان رونه هغوی زمونږ د حج دپاره الله رب العالمین ورباندې اهمه فریضه چې هغه عبارت د حج نه ده او حج ورباندې الله فرض کړی نو هغوی ته د دې حج فضیلت او بیان او د دغې شان بیانول پکار دی چې اسې نه بیا څو ورځې بعد به داخلې بندې وي او بیا به دوی وي چې کاش دا بیان چې نن مولانا صاحب په شعبان کې کولو یا په شوال کې کولو کدا مولانا صاحب پر رجب المرجب نه وړاندې کړی وی نو موږ به د داخلو انتظام ځان نه کړی وی نو ورونو د حج متعلق یو څو خبر ستاسو د وړاندې عرض کوم الله رب العزت زمونږ او د ستاسو د ټولو حاضری د بیت الله شریف نصیبه وګرځي عزیزانو څومره چې د کوم شي ذکر کیږي د انسان په زړه کې زیان نسی طالبان ورونه زمونږه د وړو وړو کتابونو کې د صرف هغه کې ابواب وی بابونه وی صرف کبیر او صرف صغیر او
نو کدی عوام تاغوین ور پوری بخاندي خو طالب العلم کتاب پترخ کی نیولې او پوله باندې روان او ضربه ضربه ضربو ضربت زر لګي ویزان سره سیبا گردان تکراری نو دا خو پکې د اودس ذکر شتا او نه پکې د مانزه ذکر شتا او نه پکې د حج ذکر شتا او نه پکې د زکات ذکر شتا ضربه وهل کړي یو سړیو په ضمانت یې را شو کېو صيغه واحد مذکر غائب فعل ماضی معروف بس دا لګي او دو کسانی والیو په ضمانت یې را شو کېو درې کسان دغه یو مسله روانه نو د عوام مخ کې طالب دغه ضربه ضربه ضربو ضربت وي نور پر بو خاندي چې طالب ته خو اوس نه لیونه شي لیکن دغه ضربه ضربه د خدای پاک په نس باندې دومره محبوب دی چې دغه طالب په پوله باندې قدم دی دغه پوله په نور پولو باندې فخر کوي وي خدایا زب فخر نکم په ما باندې د الله د دین طالب العلم روان دی او حال دا چې هغه ور باندې ضربه ضربه گردان تکراری هیڅ دغه گردان څه معنا نشته خو مولانا سے ورته چې بچی دا بدرنه سبا غره یاد غواړم ښا ایو طالب یو مذاقیه خبر درته کوم گردان نو یاد کړي نور طالبانو یاد کړو دا زما غونډه کې کمزور او غریب شپور باندې تیر شو گردان یاد نکو سارو پسې مشه طالب راغل پاسه مانځه ټیم دی مانځه نه پاسيږي هغه دستر کې برند کې اخواشه زمانہ ورته مانځه نه پاسا وې زبېړه دي غر کا شبانه او پلا د مانځه ته پوسنه کې مان د گردان ته پوسې گردان یاد کړو د نو یاد کړي مانه استاد اوس په کلاس کې د گردان ته پوس کې ته مانځه غموړې ورته شاه خواشه زما د خوانه د طالبان یو عجیبه خلق دی هغه کله کله د خپل مستحب علم دی مقام ته اورسي چې په فرض باندې اهمیت ورکړي اوس کدا گردان پلار ته ویني پلار وو چې حدیث معنا ده زویا او ته په استاد دومره شین کړي وهله ور باندې نو هغه چې پلار تعالی څه پته ده د دې گردان څومره اهمیت ده زموږ مدرسه کې دا چې کوم طالب یاد کینو هغه ته بیا استاد انعامات ورکړي سلونه خلق ناس ته او دا طالب را اوغاړي و راځه بچیا ته اول نمبر راغلی بهترین نمبر یې اغستی بچیا راشه چې انعام درکم عزیزانو دا د هر چا خپل فن وي حج دا دردېدلې سینه غواړي چې زړه کې درد نه وي د حج سفر هم ورته یو د سیل سفر ښکاري لکه یو سړی چې پټو ور باندې ځي بل ملک ته نو چې د چا په زړه کې د حج عشق او درد نه وي که نه نو هغه ته هم د دې سفر اهمیت نشته نو نن درته د حج په عشق باندې خبره درته کوم چې ورونو دا زړه ته دا عشق کته کوي قسم په خدای چې حج څومره د الله په نس باندې محبوب دی څومره محترم دی دا درته ویلی نشم الله جل جلاله امام حسن بصری رحمت الله علیه قول دی چې بیت الله شریف په ټول عمر کې شپږ کرت یو جوړ شوی دی څو ځلې شپږ کرت شپږ ځله لومبی چې بیت الله شریف جوړېدو نو کائنات نو پیدا بحوالی امام قتاده رحمه الله 2000 کال وړاندې د مخلوق د پیدا کېدو نه الله پاک بیت الله شریف پیدا کو ټول الحمدلله مخلوقات لا پیدا نه دي 2000 کال وړاندې الله جل جلاله ملائکه ته وایي چې ملائک پیدا نه دي ملائکه ته الله امر کوي تاسو د بیت المعمور طواف کوي بیت المعمور کله پیدا دی الله تعالی علم دی د بیت الله شریف علم د ملائکه او د تمام مخلوق نه وړاندې پیدا دی الله تعالی علم دی چې څومره زمانہ او بهر حال دا دی یو مفسر او د محدث قول دی کائنات پیدا شو د مخلوق ظهور شو ملائکه ته الله جل جلاله فرمایي وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً یاد کا هغه وخت کله چې اولی رب ستا ملائکه ته چې زه جوړو ما په ځمکه باندې یو خلیفه جواب کې ملائکه او فرمایل اے رب العالمین
تی انسان پیدا کے دی بزمکبانی فساد شروع کی زمکبان دی بوینی تو یول شروع کی ظلم بشروع کی رب العالمین و تو فرمائل دا زما امر دے زی پیدا کوما ملائکہ حیرانی شو چا اللہ رب العالمین ناراض شو دا خداوند متعال حضور تا پا سجد پری وطلی وہ رضی مسلسل دا بیت المعمور توافن کول او اللہ رب العالمین نے دعاگانی غختلی چی یا اللہ زمن قول معاف کا نمنا قول اشو خدای تمت معافیو کا وہ رضی بعد یو رز دنیا پا حساب باندی یو کال برابری دلا وہ کالا مسلسل پرشتو د بیت المعمور توافن کول رب العالمین ما یلیق بشانہ و تو فرمائل چی اے ملائکہ استا سے خطا معاف شا سوکو اللہ رب العالمین و تو فرمائل لارشی زما د غختنی د پارا د مخلوق یو کوٹا جوڑا کی علماء لکلی دی امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ بیت اللہ پزمک باندی چھ دا کم آبادی خکاری دیتا گو رئیمان دا دیزم بیت اللہ شریف اخیری قدم دوم ازمکنم وزرا یا دا دی نزیاتهم سمرہ کلومیٹر لاندی تلے دے چھ علتا بے کائنات ختم دی پا آغی زیبانی دا بیت اللہ شریف بنیاد دے سیبا ملائکو دا اللہ رب العالمین پا امر باندی تعمیر دا بیت اللہ چھ خدای پاک کمزے ورطا خودلو تعمیر دا ملائکو پا لاس بانی دا بیت اللہ شریف کارا شو دارم بیزل شو ملائکو دا تعمیر نباد بیا دا آدم علیہ السلام زمانہ راغلا آدم علیہ السلام ظہور شو اللہ پاک ورطوی لار سے زمان نبی رنبے بیت اللہ زما دکور تعمیر فرمایا آدم علیہ السلام راغے او دا بیت اللہ شریف تعمیر فرمائلو دا دویم ځل شو کلاچ نوح علیہ السلام طوفان راغے بیت اللہ شریف خور سر اوار شو نم نشان ختم شو اللہ جل جلالہ ابراہیم علیہ السلام تو اے زما خلیل العرش رنبے ابراہیم علیہ السلام اورتا دا اورنا بعد ابراہیم علیہ السلام بابخ کی جمعوان لگا خبر کرے وا معمولی غنطہ کی خبر میں کرے وا تمام انبیاء کی رنبے ہجرت آغا ابراہیم علیہ السلام کرے دے اور پا تمام زنانوں کی رنبے ہجرت بی بی سارا رضی اللہ تعالی عنہ کرے دے اور دا دوارو دا ہجرت مقصد صرف دا دے چلار شو دا اللہ رب العالمین دا ہاگا کور تعمیر او فرمائی چکم ورطا اللہ امر کرو دا اللہ خوخوا بی بی سارا رضی اللہ تعالی عنہ بیت المقدس کی سارا شوا او دا بیت المقدس نا ابراہیم علیہ السلام دا حاجری سر روان شو رضی اللہ تعالی عنہ او شیرخوار بچے اسماعیل علیہ السلام زان سر راوڑلو بیت اللہ شریف پسمکہ باندی شکل عدلتا ابراہیم علیہ السلام خپل بچو تا عدلتا اسے گئی نو پدیدہ کے حس نشتا صرف دشت دا غرون دی تو دا گرم ہوا دا نہ دا ابو درک لگے نہ دا بلسو نہ دا بلسو ابراہیم علیہ السلام تا اللہ ہوئی دلتا خزا و بچی پریدا و تزا ہر یو سیز قربانی غواری بغیر قربانی قسم دے کخکاری دا یوی روپی چلنچرم وشتیش خکاری با لندر آخلی بیا با کور کے خکارنے کی بار پٹو تا با اوزی بیا با دا سے لاندے باندے ونو تکی گی نو مرغی باولی او دلوی عظیم بیت اللہ دا پار اللہ پاک ابراہیم علیہ السلام انتخاب فرمائی نڑم بے قدم دا امتحان دے اللہ ورطوی تزا او بی بی حاجراو زوی دے پریدا ابراہیم علیہ السلام دانوی چو خدایا ہوڑو کے بچے دے پیدا سے مور دا سے دا ہم دا باچا لور دا سنان لوروا سنان آگا باچاو چکم بی بی سارا رضی اللہ تعالی عنہ دا زان سر اسارہ کڑوا او دا بی سارا کرامت داو چا اللہ پاک روغا مٹاو پاک سترا دا سنان نخلاص کڑا سنان ورطا بیا سو کڑل بی بی حاجرہ لوری ورطا
په تحفه کې ورکړه د خدمت لپاره، دا به ستاسو خدمت کوي. دا خو معمولی سړي لور نه وه، د باچا لور وه بی بی هاجره، لیکن د دې باچا نه لوی باچا دی چې هغه الله جل جلاله. او ابراهیم علیه السلام د دنیا د باچاهانو څه پروا ساتي؟ هغوی هېڅ پروا نه ساتي. بس هلته زوی د ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام پاتې شو، بی بی هاجره دوی لاړل. څو کاله بعد راځي چې راغلل، الله جل جلاله ورته وایي بچې حلال کا، دا ټولې قربانۍ دي صاحبه. ابراهیم علیه السلام وی حاضرم خدایا، بالکل تیارم ورته. درې شپې خوب او د خوب نه بعد ابراهیم خلیل الله علیه السلام دا مې یو مرحله وه. او د دې مرحلې نه چې فارغ شو، بعض علما فرمایي چې نه، تعمیر د بیت الله وړاندې وشو، د هغې نه بعد بیا دا عمل راغی. لیکن علما فرمایي چې نه، انبیاو باندې الله سخت امتحانات ازمایښتونه راولي. دا لوی امتحان الله پاک دا مقدم کو چې دنیا ته وښیي چې زما خلیل څه کوي. بهرحال ابراهیم علیه السلام ته اوس الله وایي بیت الله جوړه کړه. تاسې به اوس وایي چې بیت الله شریف جوړېدو کې مقصد څه دی؟ امام نووي رحمت الله علیه د مسلم شارح دی، لوی محدث دی، شافعي مسلک دی او لوی سړی دی، الله ډېر لوی شان ورکړی دی. او فرمایي چې الله جل جلاله د خپل بندگانو ته د غوښتنې یو دروازه کولاوي چې زما بندگان به راځي او زما په حکم باندې به حج کوي، زه به ګناه معاف کوم. الله جل جلاله ابراهیم علیه السلام ته وایي دا جوړ کړه. خدایا ما ته ځای نه دی معلوم، کوم ځای جوړ کوم؟ دو قول دی. یو قول دا دی ابراهیم علیه السلام خوب باندې سترګې ورغلی دي، یو مارغه راغی. ابراهیم علیه السلام تا د زمزم نه وړاندې کېناستو، هغلته خپلې پنج ومهلي. ابراهیم علیه السلام را پاسېدلو، بی بی حاجری ته وی اے حاجری وورا سرنګ چې الله ما ته حکم فرمایي چې بیت الله جوړ کا. اے بی بی هغه نشانم راته میلاو شو. بی بی حاجره وړاندې شوه، ورته وی اے د الله خلیله ما م یو نشانه لیدلې ده. یو مارغه راغی، هغې مارغه پنج وهلي او زه په منډه باندې لاړم. ما د هغې ځنه خورې راغستلې دي خوب کې ما سره. هغه خورې زما په لاس کې وي چې زه راپاڅېدلمه. اے د الله خلیله دا ډېرې خوشبویداره خورې دي، ما م بین کړي تمپوزي ته یوسه. ابراهیم علیه السلام م بین کړي. بیا ابراهیم علیه السلام ته حاجرې منډه کړله، په منډه باندې لاړه. کم چې د بیت الله شریف ځمکه ده دین هم خورې راواغستلي. ورته وی اے د الله خلیله دا خورې م وګوره، والله العظیم چې دغه خوشبویي چې زما په لاس کې ده، والله دغه خوشبویي د دې خورې م ده. دا د دقې خورې ابراهیم علیه السلام مبارک میں خور راواغسته. اسماعیل علیه السلام د خوب را پاسېدلو، دواړه لاسونه یې داسې بند نیولي دي. پلار ته راغی، ورته وی اے بابا جانا ما یو خوب لیدلی دی، تا ته الله رب العالمین فرمایلو چې بیت الله جوړ کا، خو ما یو خوب لیدلی دی او زما په لاس کې څه دي؟ اے د الله خلیله ما ته اجازه راکا. ابراهیم علیه السلام ورته وی بچیه لاړ شه. اسماعیل علیه السلام ودرېدلو، دلته لاس نه کلاومه بابا جانا تم را سره راشه. ابراهیم علیه السلام مبارک میں اسماعیل علیه السلام ته وی اے بچیه لاس کلاو کا. کله چې اسماعیل علیه السلام خلاص کلاوی نو پدې کې الله رب العالمین سلول ملغلری برابر خودی دی. ابراهیم علیه السلام ته وی اے بابا جانا
مالدا سلور ملغلری بیگا چارا کړی دی. بی بی حاجره دی خوا ولاړه ده. ابراهیم علیہ السلام ورته وی لاړ شه اے حاجری د بچی لاس دی کولو کا ما یو لاس کولو کړو سلور ملغلری ملاو شي. بی بی حاجره چراغلا سترګې مبارکې ډکی ډکی دي ورته وی اے بچړیا لاس کولو کا چې اسماعیل علیہ السلام لاس کولو کړلو سلور ملغلری پاغی لاس کې پرتی دي. ابراہیم علیہ السلام تا اسماعیل علیہ السلام وی اے بابا جانا دی باندې سوکم. ابراہیم علیہ السلام مبارک موتو فرمائل اے اسماعیل ذبیح اللہ اے گرانا بچوڑیا یوم الغلریتی واغست دا بیت اللہ شریف یو گٹ کی خخکللا ٹھولوے الحمدللہ. کم گٹ دے عزیزانو دا دا حجر اسود لاندی گٹ دے دلتے دا ملغلر خخکللا. اسماعیل علیہ السلام ورپسی روان دے لاس مبارک کی ملغلری دی بلا ملغلر واغستلا. اگا ملغلری دی بی دی خواہ طرف دا مدینی منوری طرف چکم گٹ دے حتیم طرف تے دل تکی خودلا. سو ملغلر پاتشوی شپک پاتشلی. ابراہیم علیہ السلام راتاو شو بلا ملغلر رکنی امانی سرخ خکللا پینزو پاتشوی. بیا راتاو شلو دا بیت اللہ شریف ندی خواہ دا رکنی امانی لگ دی طرف تا تقریبا یو نیم گز فاصلہ دا یوم الغلر ایدل تخخکللا. سلور پاتشوی. ابراہیم علیہ السلام راتاو شو دا حتیم دی طرف دا دیوال باندی ابراہیم علیہ السلام بلا ملغلر خخکللا. درے پاتشوی. ابراہیم علیہ السلام آواز کئی اے زما بچڑیا دا دریو ملغلرو زیرات معلوم کا. ابراہیم علیہ السلام مبارک مشورہ آغستا. ابراہیم علیہ السلام سترگ مبارکی ڈکی ڈکی شوی دعا کی اے زما بچڑیا ما یو خوب لیدلے دے چھے ما تبا اللہ رب العالمین ستاپ نصب کی او پیغمبر را نصیب کی چھے داغ نام با محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اید اللہ حبیبا اید اللہ حبیبا دا زان سر اساتا. ابراہیم علیہ السلام مشکا کے او دے بی بی حاجر را پاسے دلا دشپی خوب خلاش لورتے او فرمائل اے ابراہیم علیہ السلام ما تچا خوب کی نشاندہی کرے دا راتے او فرمائل چدا ملغلر یو دانوالا او پسپا باندی خخکا. یو ملغلر پسپا باندی خخکڑا دو ملغلر پاتشل. ابراہیم علیہ السلام چف دے. اسماعیل علیہ السلام مبارک و فرمائل اے بابا جانا کتاس خوب لیدرے تیم بیان کا ورطوی اے بچڑیا ما خوب لیدلے دے زبے رست بیانو ما تا چکم خوب لیدلے بیان کا. ورطوی بابا جانا دم مروا غری ورطو خودلو و یوم الغلرتا پخ پلاس باندی پا مروا باندی خخولا. ابراہیم علیہ السلام دا ملغلر پا مروا باندے خخکڑلا یو پاتی شلا. ابراہیم علیہ السلام وی بچے نرازئی. عزیزان گوری ورتا ابراہیم علیہ السلام اڑان دی دے بی بی حاجر ور پسیدہ اسماعیل علیہ السلام ور پسیدے ڈارک لارل اذکور تاچ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کی گی. اگر ملغلر واغستلا ورطوی اے بچڑیا ستا پا نصب کی برازی آخر الزمان نبی بوی پس مکہ کی بینم محمد الرسول اللہ وی او پا اسمان کی بینم احمد
صلی الله علیه وسلم وی ملغلره واغستا دلته خخ کړلا ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام راغ د بیت الله شریف تعمیر شروع شو نشاندهی وشوا په ماغه انداز باندې چې مرغۍ کما وزر خوځولې کمزه پورې پنځه کړې وي په ماغه انداز باندې د بیت الله شریف تعمیر بنیادونه را اوتل او چې هر کله تعمیر بنیادونه په کار باندې شروع کېدل ابراهیم علیه السلام زوی ته وی بچیا تبه خټه راکې تبه کانی راکې او زما د بیت الله شریف تعمیر کوم د ابراهیم علیه السلام پلاس د بیت الله شریف تعمیر شټولو الحمدلله دا سویم زل شو دریم زل یو زل ملائکه وکړو دویم زل ادم صفی الله وکړو دریم زل ابراهیم خلیل الله وکړو اسماعیل ذبیح الله وکړو د دې نه بعد څلورم زل د بیت الله شریف تعمیر به سو کوي ان شاء الله اوس خبر کوم درته ابراهیم علیہ السلام د بیت اللہ شریف تعمیر مکمل کو اللہ جل جلالہ فرمائی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ کله چې ابراهیم علیہ السلام د بیت الله قواعد او بنیادونه اوچت کړ د بیت الله شریف دیوالونه ورسېدل چت پر انتظام نشتا د رب العالمین په دې کې ډېر راز دی ابراهیم علیہ السلام ته رب العالمین فرمایل اے زما خلیلا دې طرف ته منشرو کا بیت الله شریف تا پدریم تعمیر باندې ډومبه سجدا ابراهیم علیہ السلام کې خدا دویم سجدا اسماعیل علیہ السلام کے خدا دریم سجدہ بی بی حاجری رضی اللہ تعالی عنہا کے خدلا ابراہیم علیہ السلام جی کل سجدہ کی خدلا سرگی پٹی دی جاری یو طویل دعائی اغختلا اسماعیل علیہ السلام کل چی سجدہ لگولا سجدی نے سر را برکلو یو خواب الخواگوری اسماعیل علیہ السلام کلپ خنداشی کلپ جڑاشی بی بی حاجر رضی اللہ تعالی عنہ دخپل خاوندا او دخپل زوینا حجر اسود طرف ترالا دغلت سجدہ لگولا او بی بی حاجر رضی اللہ تعالی عنہ دی اسماعیل علیہ السلام پشان باندے کلپ جڑاشی کلپ خنداشی ابراہیم خلیل اللہ یو حال نیولے دے بی بی حاجر تپوس کے اے بچڑیا پلار دی جاڑی موتا کل خاندو کل جاڑ تماتا حال ہوئے چس حال دے ورطوئے اے زما موری واللہ العظیم چکل ماو پلار میں تعمیر دی بیت اللہ مکمل کرلو او زما پلار اسمان تلاسو نبرکڑل دا اسمان دی طرفنا یو لاک او یا زر پرشتی راغ للیہی او زما د پلار په دعا باندې امین ویلو کله چې زما پلار سجده باندې سر کې خودلو ما اولیدل د اسمان نه بشماره پرشتي را روانې وي او زما بابا ته وی دعا غواړه چې موږ ور باندې امین وایو نو زما بابا یو دعا وکړه وی څه دعا وکړه وی اغا دعا داوا چی یا اللہ ما خپل اہل سر یوزے کا او یا رب العالمین زما دا عمل قبول کا نموری بیا لکا بابا روانی کی نو پدے جڑا راغلا خویا ام پرشتی ورت آواز کو اے دا اللہ خلیلا رب العالمین فرمائی چاہتا دعا غواڑی دعا اغواڑا نظما بابا لاس پور تکڑلو چی یا رب العالمین خدای زماد دی بچی پا نسب کی آخر زمان پیغمبر جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کا نمازان تا اولی دل پا دی جڑا راغللا خود پر اشتو پا یو آواز امین سرا ما تخندارالا او ابراہیم علیہ السلام تا
دا आवाज ملاو شو چې اے زما خلیلا آخر زمان نبی با ستا بچو کی پیدا کوما. نو بیا وی تا څنګه اجل وای ما دعا وکړه چې یا الله د آخر زمان امتیان د جناب رسول الله امتیان یا الله چې دی بیت الله ترازی خدایا ټول ته بخنه نصیب کا. اسماعیل علیہ السلام ما دا دعا وکړه. بی بی هاجری تاسو وکړل وای دا سچ تعالی دلی مام لیدلی او مام دا دعا وکړه چې یا الله زما د بچی په نسب کې دا نبی تراولې خدای دې نبی امتیانو ته بخنه نصیب کا. ابراہیم علیہ السلام تعالی وای زپاسا او په مقام ابراہیم ادرېگا او بیت الله شریف ته خلق را وغواړه. علماء لیکلی دي چې مقام ابراہیم باندې چې کله ابراہیم خلیل الله ادریدو پس مکه باندې مقام ابراہیم پروتو حجر اسود لا پنوم نشان نو مقام ابراہیم پس مکه پروت ته دا هغه کانه د عزیزانو چې ابراہیم علیہ السلام په ادریدل کړي. او علماء لیکلی دي چې بیا دا مقام ابراہیم دا کانه په مکه کې لوی غر دی هغه ته جبل ابي قبیس وایي. د شاهي معنی شرق طرف تا مشرق طرف تا دا ګډ د دې غر لګیدلې اوس لګې دي سنا ساغره وهله دی د جبل ابي قبیس وای. دا هغه غر دی عزیزانو چې په دې باندې رسول الله مبارک او معجزه ښکارا شوی و چې هغه ته شق القمر وای د سپوږمۍ شلیدل په مین باندې دا په دې غر باندې شوی. ابراهیم علیه السلام تعالی وی اوچت شاه اوچت زه ته وخېجا. ابراهیم علیه السلام چې سو جبل ابي قبیس ته ختلو الله پاک رکی واچول دی په دې مقام ابراہیم باندې خپې کې خودلې زړې داده چې زه د دې ځنه زه معلوم کوم چې کوم طرف تلار شم غرضه بکم وی. پرشتو تعالی وی علی مقام ابراہیم کانه اوچت کړي. مقام ابراہیم کانه بر روان دے. ابراہیم علیہ السلام پہ سور دے بہترین جاز دے بہترین تخت دے. ابراہیم علیہ السلام پہ روان دے. جبل ابی قبیس نا بعض علماء لکلی چې 80 کیلومتر په اوس حساب باندې د جبل ابي قبیس نه د ابراهيم عليه السلام مقام ابراهيم اوچت لاړو ټول الحمدلله. الله ورته आवाज وکا چاته आवाज وکم یا الله وکا زما خلیل आवाजونه وکا مشرق تا جنوب تا شمال تا مغرب تا چار طرف مخ واړوا. ابراهيم عليه السلام تعالی فرمائی आवाज وکا وعذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر. ابراہیم علیہ السلام تعالی وی आवाज وکا. ابراہیم خلیل اللہ زان سرگوری یا اللہ لاند اسماعیل دے دیخوا حاجر دا یا اللہ پا سرزمین بانی بل سخکاری نا زچات आवाज وکما زما آواز بسوک ووری. اللہ پاک ورت آواز کی اے زما خلیلہ آواز دستا کار دے اور رسولی زما کار دے. امام حسن بصری فرمائے کہ ابراہیم علیہ السلام تو آواز کئی اے خلقا راشد بیت اللہ شریف طواف کئی بیت اللہ شریف تراشی. وہی اگا آواز کہ ابراہیم علیہ السلام دخلے نہ لاڑو د چاروح چې د پلار پشا کیو یو ځلې ویل چې لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک. امام حسن بصری فرمائے چاچی روح یو ځلې لبیک ویل یو ځل به بیت الله تزي چاچی دغه لبیک سلزل ویل سلزل به بیت الله تزي. ابراہیم علیہ السلام آوازون خلق اوریدل تمام روحون تا ورسیدل. دے وجنا یو عالم دے موقف رحمہ اللہ نام ایدا عرفات تراغی 50 حج دے. موقف رحمت اللہ علیہ وزل فرمائی دا امتی دا رسول اللہ مبارک دیکھا. موقف رحمت اللہ علیہ لوی ولی کامل لے اولیاء و علماء دا دا امت و دا خلق و غم کئی. موقف رحمت اللہ علیہ صدا پاسا 50 حج کرو راغ بیت اللہ شریف تا اوچے تلونو دا دعایو کرو بیا لارو. اسد ابراہیم علیہ السلام دا دی آواز پوری
50 ځلې 50 یا صد پاسه 50 حج برابر شو. عرفات میدان باندې ولاړ دی، وې جړل ډېر سخت و جړل او دومره او جړل چې سترګو نه اوخ کې لاړې او دا لاندې احرام ور باندې لون شو. دعا یې وکړه یا رب العالمین، یا الله امت جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم، یا الله عرفات تراغله دے، یا الله د دې حجیانو چې د چا حج نه قبول کړي خدایا زما دا حج دا غي د پاره قبول کا. دا دعا می کولا مزدلفی تشفی ترا ورسیدم، مشعر الحرام جمعه سرا دم می کولا پناس تبانه خوب راغ رب العالمین سره ملاقات شو. خوب تی ما تو اے موقفا وورا تا چې کوم دعا غوښته وا تا کوم سخا کړي وا نو ما ستاد دې سخا د وجنا د عرفات د میدان والا حاضری خو پرېدا د یو حاجی په سر باندې می د جناب رسول الله د یو حاجی په سر باندې می د محبوب او یا زره ګناهګاران امتیانم وبخل. یوازې استاد حاجیان نه استاد سخا دومره خوند راکو چې یو حاجی خو می وبخلو خو د یو حاجی د برکت می او یا زره ګناهګاران امتیان د رسول الله نورم وبخل. شمار ورته کوي. وس امام نووي رحمت الله علیه هغه یو بزرگ واقعا ذکر کړی دی، وای موږ سره حج کې تلو چې لاړو حج ته، حج شو د حج نه د عالم بزرگ نه مینه پاتې شوی و په عرفات سلی باندې، عرفات غونډۍ باندې مینه ته پاتې شوی و. چې مینه ته پاتې شوی و ټول مرګري را روان شو، دوی لکه زم د عرفات میدان باندې مانا مینه پاتې شوی دا وغه کې زما پیسې دي. امام نووي وی دا چې کله لاړو عرفات سلی ته وختلو بسلتا هیبت پر راغی ورخطا شو، دا غیزنه واپس ډیر په هیبتناک انداز باندې موږ ورته لاندې نه ولاړو کتلم چې دا راستون شو، خو په دې غره باندې موږ څوک هم نه ګورو، خدا د چا سره لګیا دی خبرې کوي. وای موږ حیران شو چې مینه خو ته مینه پاتې وا سړی لاړو لیونه شو، چا سره لګیا دی خبرې کوي. دا خو اول ویریدو سی ولیدل لکه سړی چې هیبتناک څه وګورو نه هغه ویریږي. امام نووي رحمت الله علیه وی مخې ته ورغلم، ما ورته ویل اے د الله بنده ته خو ډېر هیبت سره را روانې، راته وفرمیل اے نووي تا ته څه پته ده زه چې کله بره راغلم د عرفات تسلی خو شابزوګان ولاړو، خنزیران ولاړو، ټول ګډوډ ولاړو، زمانه پس لاړم ما چې ولیدله ما ته مې نه خلاص باندې سره نغلله، ماغي هیبتناکو حیواناتونه یره حاصل کړله، واپس را روان شم. ما پسې هغوی آواز وکړلو اے د الله بنده اے د الله ولی زما ودرېږه، من خنزیران من بیزوګان من داسې نو دا د حجیانو عملونه یو. الله رب العالمین ته د عرفات سره دومره ګران دی چې هر یو بنده ځان سره څومره ګناهونه راوړي، الله رب العالمین د هغوی ټول ګناهونه دلته پاتې کړله. د چا د ګناه نه خنزیر جوړ دی، د چا نه بیزو جوړه ده، د چا نه پیشو جوړه ده، د چا نه سپی جوړ دی. اے امام نووي ته سلام وایا چې الله رب العالمین وی چې کوم حاجی په اخلاص باندې عرفات احرام سره راشي، الله رب العالمین وی زما دې په خپل جاه جلال قسم وی د هغې په عمل نامه کې یوه ګناه نه پرېږدمه. نو د الله بنده تاسو ولیدل دا د امام نووي فرمایي چې زه دومره خوشحاله شم چې ما ورته وفرمایل چې زه خو چې روانېدلم نو یې دې وژړل، وایي ما چې ته ولې جاړې؟ وایي دا خو ما سره د خلقو د عملونو خبرې وشوې، زه یېرېږم چې زما عمل به څومره وي، هغې نه به څه بلا جوړه شوي. عزیزانو د الله اولیاء
د الله نیکان بندگان د عرفات په میدان کې داسې خوشبه ګوري. دی وجنه عزیزانو ابراهیم علیه السلام आवाज وکړو، چا چې یو ځل اوریدلو، دو ځل اوریدلو، لس ځل اوریدلو، په ماغه حساب باندې الله پاک د بیت الله شریف حاضری نصیب کړي. بیا د بیت الله تعمیر د هغې نه بعد قریش وکړو. دا څلورم ځل دی. اول پرشتو بیا آدم علیہ السلام بیا ابراہیم خلیل اللہ، څلورم ځل باندې قریش وکړو. قریش خاندان را اولګېدل، د عرفات دیوالونه اوبو ننولیو، هغوی را اولګېدل، د بیت الله شریف دیوالونه برابر کړل. چت په بیت الله شریف باندې دا صرف بعض علماء لیکلي چې قریش واچولو، دې نه مخکې بیت الله باندې چت نه و. بهرحال بیا د بیت الله شریف پنځم ځل آبادی دا حجاج بن یوسف کړی ده. حجاج بن یوسف نه وړاندې عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه. عبدالله ابن زبیر د ابوبکر صدیق نوسی دی، د مکې مکرمې گورنر دی. پنځم ځل باندې د بیت الله شریف تعمیر دا عبدالله ابن زبیر رضی الله عنهما کړی دی. او شپږم ځل باندې بیا د بیت الله شریف تعمیر دا حجاج بن یوسف کړی دی. چا چې عبدالله ابن زبیر شهید کړی او 3 ورځې په قجوره کې راځوړندو. دی حجاج بن یوسف انتہائی ظلمونه هم کړي دي، خو بعضې تاریخي کارنامې هم کړي دي. قرآن کریم ته زور زیر پیش دا هر څه نقطې دا حجاج بن یوسف په امر باندې لګېدلي. او دا حجاج بن یوسف ظلمونه هم ډېر انتهایی لوی دي، موږ هغه نه بیانو. بهرحال د بیت الله شریف د تعمیر خبره مې درته کوله. شپږم ځل باندې بیا حجاج بن یوسف بیت الله شریف برابر کو. دا اوس چې کوم موجوده بیت الله شریف دی دا د حجاج بن یوسف په دور کې جوړ شوی. عزیزانو موږ ته الله پاک فرمایي چې تاسو بیت الله شریف ته لاړ شئ. تاسو بچا باندې چې حج فرض کو په ځان باندې نو حج ته لاړ شئ. ابي هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي من حج لله، چا چې د الله د رضا لپاره د حج احرام وتړلو، فلم يرفث ولم يفسق، د کور والا سره ملاو نشو په احرام د حج کې، او دارنګ چې کوم دی د فسق خبره او ګناه ونه کړه، رجع كيوم ولدته امه، دی به کور ته را واپس کیږي نه مگر په داسې حال کې لکه دی چې مور نه پیدا شوی او پاک ستره، دغه رنګې به دی خپل کور ته پاک ستره راځي. متفق علیه، د امام بخاری او د مسلم حدیث دی. دارنګې بل حدیث د ابي هريره رضی الله تعالی عنہ دی. ابي هريره فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کوم انسان حج د بیت الله ته احرام وتړي، بیت الله شرف طرف تراشي، په حلال مال باندې راشي، او دارنګ چې کوم دی په زړه کې د خدای رضا راوړي ویزان سره، دی به نه ځي د بیت الله نه مگر په داسې حال کې به ځي چې الله د دې ټول سابقه ګناهونه معاف کړي. بل حدیث د ابو هريره بل دریم حدیث دی، هغه دا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي، دا ترمذی راوړی، دا وړاندې حدیث مسلم راوړو، وړاندې حدیث دواړو کتابونو راوړو، مسلم او بخاری دواړو. دویم حدیث صرف مسلم شریف راوړی، دریم حدیث امام ترمذی راوړی. فرمایي چې کوم حاجی حج ته ځي د بیت الله شریف او دی حج کوي او دی عمره وکړه، د یوې عمرې نه تر بلې عمرې پورې چې څومره ګناهونه دنه شوي، د دغې عمرې په برکت باندې الله دا ګناهونه معاف کړي. او کم حاجی چې حج د بیت الله وکي د دې بدله نشته الا الجنه، مگر جنت ته بدله نشته ما سوا د دې نه چې الله جنت ته بوزي. نورونو نن تاسو ته الله مال درکړي، الله دولت درکړي، حج ته باندې مګورئ. دا داسې موقع ده چې بیا به ارمان کوي وخت به درنه تیر وي، حج وکئ چې په چا باندې حج فرض شوی وي، اسباب ورسره وي، حج ته لاړ شئ. حج یو داسې لوی نعمت دی. ابراهیم رحمه الله یو بزرگ تیر شوی دی، یو ځل راغی بیت الله شریف ته، بیت الله شریف ته را روان دی، 100 کسه قافله ور سره ده. الله دې مونږه داسې حج نصیب کی. ابراهیم رحمت الله علیه را روان دی او د 100 کسو قافله ور سره ده. یو ولی مخې ته راغی ورته وی ابراهیمه قافله د 100 کسانو روانه ده، تا سره نان نفقه شته که نه، د دې دپاره خرچه څه شته که نه؟ وی آو. وی سورلیم سکړه؟ وی سورلی را سره ده. نو وی کوم ځای تاسو خو پیدا روانې او دا خو لږ سفر نه دی، بلا سفر دی. او ورته وی آو سورلی زما صبر دی، کله چې زه ډېر سخت امتحان را باندې راشي نو د صبر جامې واغوندم، د صبر په سورلی باندې سور شم، بس بیا راته تکلیف نه ښکاري. وی توخه در سره شته؟
روټۍ بخوري طعام بخوري وای آو وای څه در سره دي وای چې کله نفس رانه روټۍ وغواړي نو زه د الله ذکر پې شروع کوم نو په ذکر باندې څه کوم الا بذکر الله الله اکبر د خدای اطمینان په ذکر راځي ابراهیم رحمت الله علیه فرمایي چې کله ما نه روټۍ غواړي په ذکر شروع کوم ورته وی پیزار د پوښته کنه وای آو وای څه دي وای چې کله ما نه خپې پیزار وغواړي سر رانه ټوپۍ وغواړي سوری رانه وغواړي نو زه ورته وایم چې ته شرمېږې نه ای خپو دا خو هغه ځمکه ده چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ورباندې قدمونه ایښودي ته ورباندې څنګه پیزار غواړې زمانه نو خپل مطمئنه شي بیا رانه پیزار نه غواړي او په سر باندې سوری وای او چې کله مې سوري ته زړه وشي نو د جناب رسول الله د اوخي سفر را یاد شي چې یو ځای کې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایي زما په اوخه باندې نیمه نور او نیمه سور او د رسول الله مبارک په ټوله اوخه باندې سور ما یو ټیمو فرمایل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زما په اوخه باندې نیم سور وي چې کله درنیزي شي بیا مکمل سوري ما ته وفرمایل چې ابوبکر دا یو د اسمان یو مقربه فرشته ده چې هغه په موږ باندې د وریځ صادر نیولې نو زه خپل سر ته ویم چې دا سر ستا د ابوبکر د سر نه بهتر دی چې په هغه دې سوری نه و په تا دې سوری نو سر مې بیا غل رانه سوری نه غواړي عزیزانو سلو کسانو حجیانو سره بیت الله ته راغلل خو هېڅ توخه ورسره نه وه خو د بیت الله نه چې تلل هر یو حجي سلسل کرته الله په خوب کې لیدلی و خبره دا د عزیزانو حج دا عشقي سفر دی دی له په عشقي حرام کې ځي ظاهري حرام به نه تړي محبوب می فرمایي عبدالله ابن عمر سے قول دی د عمر سے د زوی وی حضور علیہ السلام راته وی چیرته ځي عمره عبدالله ابن عمر چیرته ځي ما ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم حجیان روان دی بیت الله ته ځي ما ته وفرمایل اے د عمر ابن الخطاب زویا لال شو دی قافلی ته زما سلام وایا او بعد د سلام ورته وایا چې حضور فرمایي کله چې عرفات ته لاړئ زما امتیانو ته د بخنې دعا وغواړئ ما حضور ته وفرمایل اے د الله حبیبه د حج دعا دومره الله ته محبوبه ده ما ته وفرمایل اے عبدالله ابن عمره اجي چې کله په مخ باندې د احرام ګرد پروت وي او د احرام خړ ور باندې پراته وي نو الله رب العالمین فرمایي زما دې په دغه ګرد باندې قسم وي کم ګرد چې د حاجی په مخ باندې د عرفات په میدان باندې پروت دی عزیزانو د حج لپاره تیاری وکړئ چا چې داخلي نه کړي نو دا د حج د داخلېدو څو لنډې محدودې ورځې دي او ټیم نو بیا به نور د مدینې منورې د روضې د عشق خبره انشاءالله کړې خو مخکې د هغې نه چې تاسې انشاءالله داخله وکړئ د حج دپاره هر ځای کې سرکاري داخله کوئ نور چا سره پریوټ ځای خو پته لګي نه دا ستاسې خپله خوښه ده کوشش دا وکړئ چې تاسې حج دپاره مخکې نه پیسې برابرې کوئ او ځان دې دپاره اوس نه احرام وتړئ چې یا الله ما د محبت احرام تړلی ظاهري احرام ته مې ورسوه دا انشاءالله عشقي خبره ده په ورځ د قیامت باندې به بیت الله شریف الله پاک فرشتو ته ویلار شي راوړی وی فرشتې به وهبه بن منبه رحمت الله علیه فرمایي وهبه فرمایي چې دې دوران کې به فرشتې راشي او د سرو زرو زنځیرونه به ورسره وي د بیت الله شریف نه به چار چاپېره بیت الله به ورته وي کوم خوا مې بوځئ وی الله دې د حشر میدان ته غواړي وی داسې خبره ده چې زما یو درخواست دی څه درخواست دی بیت الله شریف په دا درخواست کی چې الله ته ووایي چې یا رب العالمین چا چې مانا طوافونه کړي دي چا چې زمانه طواف کړی د ستا د رضا دپاره د توحید د عقیدې لاندې کړی دی د الله د وحدانیت د منلو لاندې کړی ځکه ابوجهل مو طوافونه کړي هغه طوافونه خو نه دي هغه طواف چې د ایمان په رڼا کې شوی د هغې خلقو به څه حشر وي که د هغوی بخښنه کېږي د حشر میدان لزم ګندې نه ځمه جواب به ورته راشي چې ای بیت الله راځه الله وایي ستا نه چې چا طواف کړی هغه ټول به زه وبخمه بیا چې کله دی ته وایي دا ملایکو وایي چې ستا درخواست قبول شو وایي بیت الله شریف ته به خوند ورکړي بیا به ورته وایي چې څه کوئ را باندې وایي حشر میدان له دې بوځو وایي نه ځم وایي ولې نه ځې وایي زما یو درخواست دی وایي څه وایي چې د بیت الله شریف طواف یې کړی
او د بیت الله شریف په طواف کې داغې نه ګناهونه شوي، ګناهونو نه الله پاک ستره دی، الله وبخي، داغه ګناهونو حساب وکيږي، به به ټیم لګيږي. فرشتو ته الله فرمایل بیت الله ته وایي چې زه به بغیر حساب بخم، چې ستا د کوټې نه طواف کړې زما د رضا دپاره، زه به په دغې منځ کې ګناهونه معاف کړم. وایي بیت الله به روان شي، په خندا خندا به د رسول الله غېږې ته لاړ شي. دا اوږد بیان دی خو مختصر درته کوم، قسم په خدای دا بیان مې کتلو له مې ودرېدېدو چې یا الله چې دا ټول مال دی نه خو بیت الله دی، بس مونږ ته خدایا کال کې را نصیب کړي الله پاک. قسم په خدای لوی عزت ته پکې بیت الله شریف بلاړ شي. د دو کونو سردار ته د دو کونو سردار مخې ته به بیت الله شریف ودرېږي، بیت الله شریف کانی بجاری. حضور علیہ الصلوۃ والسلام تپوس کوي اے بیت الله ولی جاری، ورتوی من بجاړو ولینا ما خو رب العالمین باندې خپل حجیانو بخل. اے د الله حبیبا تا تم یو چل خیمان یو طریقه درته خیمان، هغه طریقه دا ده چې رب العالمین جلال کې راغلی دی، الله په جمال کې راغلی دی، الله رب العالمین رحمت صادر کولو دی. الله نه وغواړه چې د چا زما سره مینه وه، د چا د تا سره مینه وه، دواره بیا د الله نه وغواړو چې یا الله بخنه نصیب کا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام سترګونه به اوښکې روانې شي، فرشتې به راشي. اے د الله حبیبه نن د خفګان ورځ نه ده، الله رب العالمین فرمایي د بیت الله مې ومنله، ته څه غواړې؟ محبوب به وفرمایي اے رب العالمین چا چې دا کلمه لوستلې ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله، یا رب العالمین خدای هغه به ګناهګار وي، یا الله هغه به خطاکار وي، خو یا الله ستا توحید اقراری کړی دی، زما د رسالت اقراری کړی دی، یا رب العالمین جنت ته بوزا. الله رب العالمین به وفرمایي اے زما حبیبا غیب کولو کا، حضور مبارک بغیب کولو کی، پغیگا مبارک کی بے اللہ رب العالمین دو گناہگارانو یو حصہ ټول راولی. حضور با او فرمائی یا رب العالمین لمی خوشحال لان دے ولی اے دا اللہ رب العالمین در رحم صادر کی میں لاس کو لو کڑے دے، یا اللہ اجازت بلا مراکا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام با غیگ مبارک کو لو کی بیا بد اغی خلق پشمار باندی ڈبل خلق راشی اغب جنت تلاشی. بیا بدی او فرمائی یا رب العالمین شاہ تفصیلی دی شاہ تجراگانی دی. رب العالمین با او فرمائی اے زما حبیبہ غیب کو لو کا. کلچ حضور علیہ السلام غیب کو لو کی حضور با اللہ تا او فرمائی یا رب العالمین زما دغی کی انتہا اشتا دے ستاد رحمت انتہا نشتا. یا رب العالمین پخبل رحمت باندی زما گناہگار امتن ٹول ابخا. اللہ رب العالمین با او فرمائی اے زما حبیبہ یوبم دا حشر میدان کی پاتی نشی چاچی کلمہ لوستلی دا ٹول جنت تلالل. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. دعاو کی الہ العالمین خدای زمانگا دا ٹولو حج دا بیت اللہ شریف بار بار نصیب کی. یا رب العالمین دا بیت اللہ شریف دا غلاف سرم وصل نصیب کی. اللہ دا حجر اسود مبارک کل علم نصیب کی. اللہ کریمہ اس حجر اسود زان دا فضیلت تے دا رکن امانی زان دا فضیلت تے نظاب خبر اگدے کی. بہرحال بچہ دا حج داخلی ارادوی زر زر داخلے ہوکی انشاءاللہ. او چلاڑی دا جانان روزے تا دا اللہ رب العالمین کور بیت اللہ تا او موږ نو رسیدلی زمونږ نه وړاندې وتا زمونږ د پاره او د ټول امت لپاره دعاګانې وغواړئ. الله کریمه خدای د حضور پاک د وطن دیدار مبار بار نصیب کی. یا رب العالمین د بیت الله شریف فضیلت بیان شو. خدای څومره دوستان الله دې مدرسې اراکین الله چې څومره راضي موږ سره مینه کوي مدرسې سره مینه کوي زمونږ د حج پتلو کې کال په کال بازي مرګري تعاون کوي اخلاص کوي. الله ټول تخپل رضا ور نصیب کی. رب العالمین خدایا موږ په ژوند باندې الله د بیت الله شریف وصل نصیب کا. اللہ کریمہ بیت اللہ شریف سره محبت نصیب کا. اللہ د حضور علیہ السلام د کلی مینه منصیب کا. اللہ د حضور علیہ الصلوۃ والسلام د وطن دیدار مبار بار نصیب کا. دعاو کی زمونږه یو مرګره د پته جی سبزوی هغه بل ورځ سکیډن کې شهید شوه ډیر نوجوان او د غم خبره ده
چې بل ورور نشتا، پلارم سپینګیره، مورم بوډۍ، په اخلاص سره دعا وکړي الله کریم مغفرت نصیب کړي، خدای والدین ته صبر جمیل ور نصیب کړي. دا دعا وکړي الله کریم. ډېر دوستان دلته راځي او د هر یو مقصد دعا غوښتل وي. الله کریم ستا لوی خزانې دي، خدای ټولو ته د خپلو خزانو نه الله بې انتها لوی خوشحالي ور نصیب کړي. رب العالمین چا بچی نا فرمانے بچو باندې خوشاله کی، بچی فرمان بردار کی، چا بیبیانی د اخلاق نه کمزوری دی الله د حضور علیہ الصلوۃ والسلام د بیبیانو په شان اخلاق نصیب کی. الله کریم د چا بچی نا فرمانے د عبداللہ ابن عمر په شان فرمان برداری نصیب کی. الله کریم خدای دې حاضر جمع ته چې څومره دوستان راغلي دي الله ټول د رحم او د کرم په نظر باندې وګوري. بیا دعا وکړي الله ټول امت کې اتفاق او اتحاد راولي. خدای زموږ اختلافات ختم کړي یا رب العالمین. مسلمانان نه مضبوط قوت جوړ کړي یا الله. د يهودو نصاراو جوړ شوی پروګرامونه د مسلمانانو خلاف نیست او نابود کړي الله. د کافرانو اسلحې د هغوی خلاف استعمال کړي یا الله. د مسلمانانو خلاف د یو بل د لاسونو نه چې د یو بل پسې راغستې دا ټوپکونه وغورځئ یا الله. لاسونو ته قرآن راولي الله، لاسونو ته احادیث راولي الله، په ژبو باندې اخلاق د رسول الله راولي یا رب العالمین. خدای زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. خدای زمونږ بیان چې څومره خلق اوري الله کریم او څوک مرګري د دې د اشاعت کوشش کوي اکثر مرګري دا خلقو ته رسي رب العالمین. دا د دعوت سلسله قبول او منظور او فرمایي رب العالمین. ټولو ته الله جزای خیر ور نصیب کړي یا رب العالمین. د محبوب د مدرسه الله، د محبوب د مدرسه یا رب العالمین قبول او منظور او فرمایي. خدای د دې د خدمت لپاره زمونږ مال قبول کړي الله، زمونږ اولاد قبول کړي، زمونږ دوستان قبول کړي یا الله. زمونږ د ټولو په آخر وخت دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم.